ټول سامان دی خوراړی بس ټول دل تراړې اے لاړ شي ټول سامان دی خوراړ نمړ سب بدل د پیو نو باد لاړې اے ټول تر دلته ګوزار د درې مو پاتې شو دی باید تا ورشي بس موږ ټول ورشو کړه ټماټر واټر کټ دی آو ټماټر واټر کټ کای آو زئی آیس آیس هلا تیز نه جاس چاڑ سے